السلام عليكم. زمان مرګرو، نن سبا د کرونا وایرس په نوم سره دا یو وبا روانه ده. نو ډیرو مینهوالو راته ریکوست وکړو چې انجینیر صاحب په دې باندې څه لیکلي نه دي. چې ما خو مخکې په دې داسې ایشوز باندې لیکل کړي، خو دا یو وړوکی نظم دی کرونا وبا په نوم سره. نو دا یو څو شعرونه اوبید دی ستاسو خوښ شعر دی. وایي: نه پوهېږم قسم دی د چا خبره اورم مرۍ کې زما ساده، نه پوهېږم قسم دی د چا خبره اورم مرۍ کې زما ساده، په یو دوه کې حیران یم طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. او په دې دعا به ټیک شي دوایي کې اثر نشته، پرېږده لیونی شم خبره چا رښتیا ده، طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. بازارونه بند پراته دي، سکولونه هر څه بند شول، ملا جماعت بند نه ساتي وایي دا غټه ګناه ده، طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. د ساينس مذهب جنگ نشته، د ساينس مذهب جنگ نشته، شیخ د خپل دکان بند کړي په چوب منتر سونه شو علم وسرنا ده. او طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. ما ډیر جنگونه ولیدل، دشمن به مخامخ و، خو دا جنگ مختلف دی زما د التجا ده. او طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. او پکور کې نه مؤمنه کافر بس ایجاد کړي، پکور کې نه مؤمنه کافر بس ایجاد کړي، د غم نه وته اخلاص کړي پخوانه دا روا ده، طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. او خیره شعر دی وایي: د عقل لاره ونیسه ستا جوش حیوان قاتل دی، د عقل لاره ونیسه ستا جوش حیوان قاتل دی، سمت په دې کلام کې خبره د شفا ده. او طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا ده. او نه پوهېږم قسم دی د چا خبره اورم، نه پوهېږم قسم دی د چا خبره اورم مرۍ کې زما ساده، په یو دوه کې حیران یم طبیب وایي وبا ده، ملا وایي دا فراډ دی د غټ الله سزا